Да, да, Абдураман Тарожамат, это пинзола смирно на падыши гора. Вот так хабар ига лагда за гали вали. الگرو نیخ پنیگا پروگرام دا لائف شو دا رمضان ٹرانسمیشن دا تو سو پہ پٹی بنی نیخ پنیگا گورو او دا بیہائنڈ دا سینز دی ویڈیو دا اسی توستا کم ملی چا تاسو هم پروگرام گوری پروگرام پا خبی چی شو دا گوری دا زمین سر دا دے اجاز دے دا عبدالرحمن پا کیمرا باندی او دا لاندے چکم ٹی وی تاسو تخکاری پا دے کیمون اخپل پروگرام پا خپلا باندی گورو او روف چکم دے دے زما پا کیمرا باندی او دا زوان خوب تاسو پیجنے او کنے پیجنے نو بیا دا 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 یوٹیوب چینل پا ڈسکرپشن باکس کی چک کے او دا دے زمون سٹوڈیو مرحبا رمضان لائف پروگرام ختم شولو ډیر خوند وکړو ډیر مزه وکړه ډیر خو کالرز وکړي تاسو سره پکې ډیرې ښې خبرې وشوې اوس تاسو ته خیمه د پروگرام کنټرول پینل چې کوم ځنا پروگرام کنټرول کیږي دا دې سمی او دې په کنټرول پینل باندې ملګرو دا دے زمون کنٹرول پینل دا غزی کی سمی پروڈیوسر او زمرود سے بناستی ستاسو چې کم کالز راځي هغه دا غزی کی اول آنسر کیږي بیا هغه نه پس مونږ ته پروگرام ته ٹرانسفر کیږي او دې ته وایي دا پروگرام کنٹرول پینل یو ځل بیا دا سټوډیو چکر بالکل صحیح صحیح خبر نازوان لگیا دے کنٹینیوسلی ولاگ جوڑائی السلام علیکم زما گرانو خوگو خیستہ ملگرو روجم دا ڈیرا ڈیرا مبارک شاہ اور روجما دی ٹھیم دے اور زما گران قدردان اور خوب اور ڈیر گران ملگر ارور خورشید خان چکم ہمیشہ ستا سے لپارا خولی اور خیستہ شانتی خبرونی جوڑائی خیستہ شانتی پرورامونہ کئی او تاسو ته د خپل پیج نه وړاندې کوي د خپل چې کوم دغه یوټیوب چینل دغه نه وړاندې کوي تاسو ګوره تاسو خوښوي خپل ملګرو سره شیر کړئ او دا لایک کړئ کنه تاسو ته نور نور خپل خپل خسته خسته پروګرامونه دي په دې روزه کې او په دې مشکل ټیم کې تاسو درکې نو باید په کار د چمو دی ول سره مدد وکړو دی ول سره هیلپ وکړو نو خپل ډیر ځات خیال ساتي او د روزو باندې ټیم دی چې جان ډیر مننه ډیر مننه ډیر خوږه خبرې خسته خبرې چل اصل کی دا دے چھ دبئی لاک ڈاؤن پہ وجہ بانے زمونگ یو سو پروگرام ریپیٹ بانی چلی دے رہی اور دے وق کی عبدالرحمن زمرود صاحب نا اگو ریپیٹ پروگرام درہم اگاڑی سرجی سنگھ تاسو طبیعت هم خدای برابر خیریت نه الحمدلله ٹھیک ٹھاک ها بالکل خیر دا عبدالرحمن سره جماعت ته پنځله پنځله سره ته پاتې شي ګره په دا خبرې بیا لګ دا چې ګړې وړې شي او کله روزه پات شي بیا ځای نه راشي سي څه وایي عبدالرحمن سب څه وایي دا ویم ما تا زمونږ نه پیسې کټ کړې کنه ګور او دا سره وي دا لاک ډاون خو نه زم ور زو کور تاسو باندې لاک ډاون نه کوم راغلی په دې کې ڈیر راضی کرنا
نور هله کوم چې دا ویډیو به تاسو ته خوشی وي ویډیو لایک کې او زما چینل سبسکرایب کې زما چینل زکه سبسکرایب کې ولی چې مزید نور ویډیو چې کومه زه اپلوډ کوم نو بیا به زموږ تاسو رابطه چې کومه دا غوړي کنیکټ کوو ان شاء الله زما خیال ساتي په دواګانو کې میاد ساتي چې دوه خیر وي ګرځر به تاسو درنه خدمت کې ونه نو سره حاضرې کوم تر وخت پرې ما سلام الله حافظ الله نگهبان دلوي الله پمن من الله